نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين صدق الله العظيم. سورة الأعراف نهم پارا یوسل 250 نمبر آیت دی. تدی رکو د مخی رکو سرا ربط او مناسبت دادی چی پا مخی رکو کی د بنی اسرائیل و حالات بیان شو. اس پا دی رکو کی ہم د بنی اسرائیل و حالات ذکر کی گی. موسیٰ علیہ السلام چکلا کوہی تور تلاڑو د تورات کتاب د حاصل اولو د پارا دلتا سامری بنی اسرائیل تسخی جوڑ کو خلق عبادتو کو اللہ رب العالمین چکلا موسیٰ علیہ السلام تا کتاب ورکو. موسیٰ علیہ السلام راغ قوم تا ہم غصدی او خپل رور ہارون علیہ السلام تا ہم غصدی. آخر کی موسیٰ علیہ السلام دا اللہ رب العالمین نا دعا او غختلا دا خپل زان او دا خپل رور دا پار کم قوم چی دا سخی عبادت کرو اللہ پاک باغی باند عذاب نازل کو. مخ کی سور بقرہ کی تفصیل ذکر شوی دی چی اللہ رب العالمین او فرمائل استاس توبہ دادا چیو بالقتل کی باغی طریقے سرا او یا ذرا بنی اسرائیل قتل شو. سامری باند اللہ رب العالمین داسی بیماری راوستا چی چاب ور سر لاس اولگون پا سامری بم تبرالا او پاغ بندب ہم تبرالا. پا دی طریقے سر سامری ہلاک شو مردار شو. بنی اسرائیل تا اللہ رب العالمین ہم سزا ورکڑا. بیا پا بنی اسرائیل کی سکسان اللہ رب العالمین پا حکم باندی موسیٰ علیہ السلام دا خپل قوم دا طرفنا دا مافی دا پارا کوہی تور تبوت. موسیٰ علیہ السلام چکل دا کسان او یا کسان زان سرا کوہی تور تا اغا کسان بوتلل چی دا سخی عبادت یہ ہم نو کڑے لیکن دا عبادت کو ان کی دسخی دیئے منکڑے ہم نو تبلیغ یہ ہم نو کڑے. موسیٰ علیہ السلام دا اللہ پاک پا حکم باندی دوی کوہی تور تبوتل. کوہی تور کی موسیٰ علیہ السلام دوی کینول ایو اریس شکل باندی تیار راغلا. موسیٰ علیہ السلام دا دوی دا نظر نا پناشو. اللہ رب العالمین دا موسیٰ علیہ السلام سر خبر اکڑے دی بنی اسرائیل خبر ووری دلی. موسیٰ علیہ السلام چکل دوی تراغی دوی منگ نمنو البتا علب امنو چی اللہ رب العالمین منگ پخبل استرگ باند امنو. اللہ رب العالمین پا دی باند ازمک باند زلزل را وستا او دا پاسن پی بجلی را پریوتا دا بجلی پڑک را پریوتو او دا اویا کسان چکم منتخبو دا پدازی باند حلاک شو. موسیٰ علیہ السلام یواز پاتے شو. اللہ رب العالمین تے درخواست کو یا اللہ کتا دا حلاک ولی مخی بد حلاک کڑوی دا تا حلاک پدی وجہ چی دی دسخی عبادت کڑی نو چاچ عبادت کڑو دا غی سر پا گناہ کی بھی ہم شامل شو زکر دی منع کڑی نو دا غی پا گناہ باندی دی حلاک شل. یا اللہ دا خویولی امتحان دی. اللہ رب العالمین نے سوالو کو دا بنی اسرائیل او یا کسان اللہ رب العالمین بیارا جون دکرل نو اللہ رب العالمین دا موسیٰ علیہ السلام پا دعا دی تبیا جون ورکو. زکر موسیٰ علیہ السلام سر دا خطرہ پیدا شوا چی دا او یا کسان دا قوم مشران کچر حلاک شی زبد قوم تس جواب ورکم چی ساس او یا کسان سشل دا دی وجن موسیٰ علیہ السلام دا اللہ پاک نسوالو کو او دی اللہ رب العالمین بیارا جون دکرل. بیا موسیٰ علیہ السلام دا اللہ رب العالمین نا دعاگان اغوختی چی اللہ پاک منگتا دنیا کی توفیق دنے کے پا آخرت کی اغا ثوابون دنے کے منگترا کا. اللہ رب العالمین او فرمائل
زما عذاب مجرمانو ترسیگی او زما رحمت عام دی زدا رحمت د نیکانو متقیانو بندگانو د پاره لیکم او اغي تداز رسو نو الله جل شانو فرمایي ان الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم بشکا کسان چغینی ولی اس خیب خدای باندی سینالهم زرد چی ابرسیگی پیتا غضب من ربهم عذاب دوی در رب در طرفنا وذلت فی الحیات الدنیا او ذلت او رسوائی پا جند دنیا کی پا دنیا کی عذاب دو سورہ بقرہ کی تیر شوی هم دی فتوبوا الى بارئکم فاقتلوا انفسکم استاسو توبه دار چی یو بل قتل کی آغا توبه دا وجه ندی یو بل مڑک او یا زر کسان پا دی طریقے سر پا دی کی مڑشو وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُفْتَرِينَ او امدارنگ من بدلور کو دروغ تڑن کو پا اللہ باندی آغا کسانو تا والذین عملوا السیئات او کسان چامل نیکڑی دا گناہ ثم تابوا من بعدها بیا دی واپس چو پس دی گناہ توبه او استلو آمن ایمان روڑو ان ربک من بعدها لغفور الرحیم یقینا سارت پس دی نخا مخابخون کی مہربان دی ولما سکت عن موسى الغضب او هرکل چلالا د موسی علیہ السلام نغسا اخذ الالواح راوی قستل تختید تورات وفی نسختها او پلیکلو د دی تورات د نسخو کی هدن ہدایت ورحمت او رحمت للذین هم لربهم يرهبون دا کسانو د پاره چې دوی د خپل رب نه یریدل واختار موسی قومه 70 رجلا او ورک موسی علیہ السلام د خپل قوم او یا کسان لمیقاتنا د وقت مقرر د پاره فلما اخذتهم الرجفه فسرکل چونی دوی لرا سخت زلزلے او دی ہلاک شو قال او موسی علیہ السلام رب اے رب زما لو شئت اهلكتهم من قبل واياي کچرتا وخت هلاک ولد دوی وړاندې لو شئت کچرتا خوخ کړي وي کتا وخت وي اهلكتم تاب هلاک کړي وي دوی من قبل وړاندې د دی وخنا واياي او زبد مفات کړي وي اتهلكنا بما فعل السفهاء منا آیت من هلاکه پاغس سرا چکڑی دی بی وقفانو دسخی عبادت کون کو زماننا ان ہی الا فتنتکا نددا مگر داستا طرف نیو امتحان دی تو دلو بها من تشاؤ تو گمراہ کی پدی باندی آغا چاہتا چتو غوارے وتهدی من تشاء او ہدایت کے چاہتا چتو غوارے انت ولینا تزمنگ کارسازی فاغفر لنا پستمن تبخنو کا وارحمنا پمن باند رحمو کا وانت خیر الغافرین او تبہترین بخنک انکی واکتب لنا فی هذه الدنیا او تقولی کا زمن دپارا پجند دنیا کے حسنتا توفیق دنے کے وفی الاخرت و پاخرت کی ثوابن دنے کے انا ہدنا الیک یقرن من رجوع کو تاتا قال اللہ پاک فرمائل عذابی اصیب به من اشاء عذاب زماز رسوم چاہتا چیز اغوالم ورحمتی وسعت کل شیء او رحمت زما فراخ دیاری او سیستا فسأکتبها للذین یتقون پس زرد چیز بولیکم دا رحمت دے کسان دا پار چاگی متقیان دی ویوتون الزکاة دی زکاة ورکوی والذین هم بآیاتنا یؤمنون اوا کسان چی دی زم پایاتن باند ایمان روڑی وآخر دعوان الحمدللہ